मुंग सरा मेल केस से वो डीन बेडेड भी फैला है वो फीमेल द पारा मुंग 10 बेडेड हॉस्पिटल आई वाट वर्क कराई जाए इंशाल्लाह ता सो बाम वो कोरे खजा सो वो डू ना दी टोटल वा मुंग द्रे वो ना टोटल तैयार करी दी यो 7 बेडेड लाई यो 10 बेडेड लाई ओ बल 10 बेडेड लाई नो 27 बेडेड द कफदाना फसा शी आइसोलेशन रूम आइसोलेशन रूम्स दी दा का ना दा सिर्फ दे के सिर्फ आगा का सान विच चाता साइन सिम्टम्स भी द बीमारे आगा अलामात विच पकम माने मुंग आगा का तली کہ مون پروٹیکشن رکھو دا زانم او دا مریضم او ڈاکٹر صاحب کچھ تم متا مشکوک یری چو دسی کسون زا کی علامات ظاہر کو علامات صدا ڈاکٹر تو سو ہے غا بھی مچو سر تا کو ست طریقے سے مو غا بھی اصل طریقے کو سر ڈاکٹر جلال فوکل پرسنیم دے کرونا وائرس ڈیزیز دا پارا ہغینا علاوہ تا سو چے سمرم زمو ڈاکٹران دی اپ سر کانٹیکٹ کولای شی ہا با ما تر لگی ہغینا علاوہ زمو دی چو سر دے اغام پٹولو سر آن لائن دے بس تا سادے اسپتال تا چے رسی نو انشاءاللہ مونگی اگا کولے تی شی نقصان سے دے پلاوی گیزا تا تو خائے وکو لا رو بلتا ورا سے دنو زکا مونگو یوی کنا چے کم داسی مریض بھی چے زکامی یا ما وہ تم دغا کو ریکویسٹ کرے چے کم ساڑی تا زکامی یا نلک زان خیر دے سو رزی دا سیٹ تا کی کنا جمعہ تا دا نزی گلاو غدا چے ماستا چے ویلا سنو دا بار بار نزی چے چتا دائی تو خائے وکی کنا گیا دے خلیتا نوڑی واپاس بل سرا دا لاس نا ملاوی غالا دا نا ملاوی سلام دا کئی لرے نا دا خورا پا اسلام کے مونگ چکل دا سے علامات بھی دا سے حالات راشی کنا نو اسلام تا اس کا اجازت در کئی مونگ تولو دا مسلمان آلیو اسلام مونگ تاوی چی صفائی نصف ایمان ہے کا صرف مونگ دا صفائی چی دا فالو کو کنا نو دا بیماری نکی گی مونگ دا زکا خو مونگ یای چی مسلمان الحمدللہ صفا خلق تی دو تا دا نکی گی نا وری نکی گی حالات را اپنا یو بیماری دا ہر چاہ تا کی گی ورا پکا مونگ صرف دا نہیں چی دا کافر دے دا بگی گی نا ہر سڑی تا دا کے گلائی گی او مونگ خدا سے لیکن چھے سوشل میڈیا پہ مونگ دیر زیادہ ہے زیم ایما ٹولا فیملی ماں سارا پینزا ساوہ میں ملگرین دی پوش پہ دار چا سارا غارہ ملا ہوئی دی ناس ملا ہوئی دی مونگ کے خدا شاہی دیر زیادہ پیدا گی نو دغدا پارا مونگ دا ریکویسٹ کے ہوا وامو تھا یارا کا کم دا سے کاس بیچے اگر تا زکان ہوئی تو خلیے بھی آنا ماس کا چاہی چھے بل چاہ پیلا ہو نکی جمعہ دا خیر ہے نزی اجرا کے دا نکی نی کور کے دا سن لگ کورنٹائن کورنٹائن دا مطلب چھے دا صحت دے پارا دا کورنٹائن جیل نہ لائے دا جیل نہ دے دا بورا دے دغه د پر مونږ کوچ نور خلق باشي دا بیمارینه کدا یو دوه ورځې مونږ ځان سره کینو دغه ځای کې نو څومره عوام به باشي مونږ مقصد دا غواړی دا بورا دا بار بار مونږ ویډیو مم کوو تاسو ته پکار دي چې نور زمونږ دی چې اوسه دي زمونږ هیل ورکرز دي نور هغه سره تاسو ته اگاهی واخلې علما نه تاسو پوسوکې نور مشر نه ټوټو نه وړ کې چې الحمدلله چې دا شی باچ کو کنه چې دا خلق کې پیداو نه شي سبو تو سو دی هغه حکومت په کال پرسن یو کنه او کرمیتا نو کروڑ پرې مو په خلب پیسې منځوري شوې دي آی تو سره څه کمای دی حکومت د دې حواله سره دا خو دا څه چل نه کنه چې دا خو انتظامی معاملات دي دا په نو کې جو سب تاسو جواب بدر کی یا ایڈمنسټریشن تاسو جواب در کی چې څومره روپې را باندې دا فنال یا پتا نشته چې راغلی دی کنه او یو आवाज مو چل شوی او څه کمای دی سامان خو ګوره دا کمای خدای چې سامان لا فنال مونږ ته کام دی الحمدللہ مونږ سره مریضان نشته دی پیشنټ یا کورونا وایرس شته نه دا چې راتي بیا به هرڅه زیاتی دي سامان به مونږ ته راځي کمې بشې به خامہ خاوی مونږ غریب مونږ ته دا زمور کم نه راځي څنګه ورتلی دا یا مشي دا یو یورپ ته خو بهر ال بس پچې په محدود وسایل کې به مونږ ډیر کار کوو ان شاء الله چې دا څه کمای باندې راځي مونږ به خو کدا په سوال نه وته سامان نه اتلو او په یوان نه برابر شوی دا هر څه مونږ کړي ایون دا وینټیلیټر پورې مونږ ویلي چې مونږ ته کم اس کم 4-5 وینټیلیټر هم نه اوسي په شو دومره پورې دا مونږ هر څه کړي دي مونږ ډی ایچ او صاحب دا میسج مخ کې ال ریلا کړی چې څومره سامان زمون کم دي هغه به کیدا تاسو بیا وګورئ هغه سره انټرویو وکړي تاسو به هر څه دا په بنډ د کی پوف بدل کی چې دا مونږ له غلینې کې څه شي ضرورت چې مونږ ته راشي زر نظر چې په روډا وړي دي نور سامان مونږ ته راغلی نو فی الحال خیر مونږ سره کیسز نشته راي او کا کیسز یا تیږي او نو بیا به مونږ ته لګ مسایل دي په سټاف له اثر په هر له اثر زکه چې مونږ دومره ډېر سټاف هم نه یو دلته کنه مونږ چالو پینځه کسان ځان سره راستا ټرین کړی دي ولنټیر دی غریبان دا فضل دی مونږ سره ټیکنیشن دی دا غریب ما سره هر وخت دی بل کیسم چې کله مونږه واستلو دی ما سره
یوسف شاہ بھائی دے سرا اسد ہے من سرا دا جی سر ہے کہ ہر بیٹا من ٹیم دے جواب والا نم ٹول 24 اور بھائی سلام من موجود کدا سے کیس من بتاؤ پھر انشاءاللہ ڈیرا مان او میرا بانی تا سو صرف من دے کہ تا سدا اگئی پہلاو کے بار بار سمنگ ڈی جو صاحب نا زمون نور ہیلت ورکاراں نا ڈاکٹران سرا تا سو پرسنل کے ملا وے گی چے پویوین چے داخل کو تپاتا والا گی چھ دا شاہی سنگا پیلاوی کو سنگا بے کنٹرول کرو یہ علاج آسر کے نشتا رہے گا نا وہ کنٹرول یشتا رہے پریونشن یشتا مونگ دا شے پریونٹ کا ولی شو چھے نورو خلقو تا ونے لے کا یو تا ولی گی اب مونگ بچ کو اللہ بے بچ گئی وہ مونگ با کوشش بھی جے بچ گئی وہ کا چرتا دا رنگے پیلاوی کی بیاوہ ہوں گا دے مسئلی اللہ دا مونگ ٹول وسا کی دینا انشاءاللہ مونگ سا دے اسپتال کہ کم انتظامات کری الحمدللہ فی الحال ڈیر ڈیر